او نه هدایت مند دا غیر مقلد دا په دې مقلدین چسپان دي ته دا مسله کدا موږ امام سے مذهب راغله دي زنګ د مشرانو دا طریقه راغله دا دلته خلای لا يعقلون ولا يهتدون دي دائما لا يهتدون کی دا کوي يهتدون کیوں لا يعقلون کیوں يعقلون کیوں ای په هدایتو ای عقل مندانو د علم خوندانو تاسو داغي اگټونه چې داغي د قدمونو خور ته نه رسیږي آئی خواہی کہ حشرات الارض کے حرمت پر کوئی دلیل نہیں دا منگکانو دا چرمخکو دا کربوڑو دا دی پا حرمت بانے اس دلیل نشتا ہے عدلتا غامین او کارویو پنزل اسکالماتی زغیر مقلدو پنزل اسکالا پس روڑی دلیو دی اٹھول درازون اورتا معلومی جان سر بید کتابونو پن کرزو دلتا مراغلی طالبانو تے تقریر کرو بہت سارے شاہ منصور تا لڑم بہت سارے گدن تا لڑم ناغور پوری ڈرامہ جوڑا کرو وہ چوٹل تورشی یہاں بھائی گوشت ملتا ہے ہاں جی ملتا ہے موٹی یا پتلی نرے کو خدا کنا غٹھدا موٹی بھی پتلی بھی وہ پتلی کون سا چمکلی چوہا دوتا نرے کو خیال ہے فرنی ملتی ہے ہاں ملتی ہے اور تابل شیاتی تو گورا یہ سٹلی ہوا یہ لوگ تمہیں سمجھتے ہیں میں تمہیں پاک سمجھتا ہوں جب پہ راہ کا اس پہ رو خدا نوانے تو بھائی تو نو بس اگتے دا پٹ نواڑی دا سی معلوم کہ بعد اغالی حدیثو بچے دوری دنو میدان لبولا بالکل نراتل تخوی رازونا معلومو کنو دے روڑی دلے سنگوئی دے دا سی روڑی دلیو چی دویل منگا ورطوی چی منگا مناظرہ کو نو اغتبائی چی قرآن میں بتاؤ چی قرآن کیوں نخی حدیث میں بتاؤ چی حدیث راتو خی اس کا سند بتاؤ سند راتو خی اسماء رجال میں دیکھو یہ کیسے ہیں میں چاہے کراتا ہوں خی یہ بیا بوئے کہ حدیث ضعیف ہے ضعیف ہے ضعیف ہے آخری جواب بس آگے دائی نور سو بنو آئے ضعیف دے ضعیف دے ضعیف دے بس خلوی دا خو ضعیف حدیث دا بیان شو ویزا پوش موی دا خو سے گپ ماتا معلومی پزدل نسکالا ویزا دا دی مرگرے ما مناظرے میں کڑی وی عرصہ میں کڑیو اب بس اس دخدے توفیق ہدایت راگے بس راوڑی ایا مولی سے بھی چیزو یو کتاب میں پکارو دا دی مدرسے تلڑا سار دا مانزا ٹیمو یہ دوا ڈبو لکڑل اول مختلف کی مولی سے دیر ہو رہا ہے یہ لاڑو دری دا او دس انکنو وزخو گیر پیرسی کے دما بس او دس بے اگت کا ہو چی دی مسخلاص کے بازار لمنزو کو ہمالے بیان ناشتہ روڑا ہما و طویل چتا خود دسو نکو آپ نے توضو نہیں کیا ہمارے مسلک میں جائز ہے اذن مسلک کے دا جائز تھی بیودہ سمجھ پہ کیوں جائز تھی ہاں متاح ہو جائز وہی کنا متاح سے کہ دم الحید چکم نیداوی پاکا دا اغیہ خبری لا ناشنا علی چپشا میں دقا مساٹا نوری سٹی دا مساٹا چا پاک شای دا خود بیا عملی پی کوا خاجی یا ایوہ الناسو دیر تویل شی چی تابیداری کو دا منزل اللہ دی منگ تابیداری کو دا مالفین علیہ آباءنا ایتبعونہم دی بتابیر کو ولو کان باہم لا کن شیئن ولا اہتدون اگر کوئی پلرون دا دی نہ پویدل پسسیز باندے اور نہ پہ ہدایت باندے ولا اہتدون وہ گورے دا چی دی دا مشران نا خلاف دی اس دا متعید حرمت اغی قائلو دا طول خبری دی چوس کئی
هغه باقاعده دای د کتابونو حوالی دي چې تاسو مشران دا نو د علی حدیثو کنو کدا په غلطو کدا په غلطو نو علی حدیث بیا پسې شو تاسو هغه خپل مشران څنګه وایي دا د حدیث تابعین دا چې د اتباع د هوا ده بس عباد الهوا چې ورته وای کنه دا غدي کنه كنت ارازیدا کما قیل سیدا فیدان عبد القفا واللازمی ذن عبد الدرهمی ذن عبد الدیناری ذن عبد البطنی ذن عبد الخمیسی ذن عبد الهوائی اور شپگم پک عبد اللہ ایک بٹے چین کیا گورا راغے شپگم نمبر کی جدے عبد اللہ دیکھن اس اللہ تعالی ددید پارے و مثال ذکر کی وہ مسلدین کفرو مثال کسان چی کافران دی عبارت کی تقدیر دے ومن یدعوہم اغسو کی دی بلی دی کافران دعوت پر کی سنگ مثال دے کمثل الذی ینقم علی اسمو الا دعاء و نداء پشان مثال دا چا دے چا دے آواز کی یسوتو بغنمن پاک چارپایو بانی چا نوری دا چارپای دغما مگر دعا و نداء تشخش پشی اوری او بل سبانی پوئیگی نا پا مطلب بانی دلتا کی پا جانب کی دا مشبہ بھی دو سیدہ پکار دی مشبہ کی دو سیدہ پکار دی دلتا کی مشبہ کی اللہ کفرو یو ذکر شو دیو اندے سربل مراد دے ومن یدعوہم التے یو دائی شو مدعو شو یو دائی دا کفر شو یو مدعوین شو کفر تا دلتے میں داعش دا نعمو او دا غنمو او بلچ دے مدعوین دی چا نعم دی التوم دو شو دلتوم دو شو التدیم پا خبر نہ پوئی گی اغیقی میں اغسما دی جابت پو دا قبول دا پکی نیشتا دے اللہ دا کہنے تعبیر کی سمن دی کان دی بکمن چاڑاگان دی عمیون راند دی توی تشبیح بلیغا حقیقتاً خود راندہ و کانے ندی دی وگونے اشتے اوری جبی اشتے خبری کولشی سترگی اشتے نظری لگی خود دا حق دا سترگونا راند دی دا حق دا غگونونا کان دی دا حق دا وینانا چاڑاگان دی فهم لا یقلون پا دی نپوئی گنو کہ نپوئی گندنا پوئی تابیداری خوبا نکے کنا تابیداری خوبا دا پوئی چڑی کنا رون چڑون پس روان چا خرماتی دندان یا الذین آمنو اے مومنانو کلو من طیبات ما رزقناکم خورے تاسو دا پاکو حلالو انچ ما ترزق در کرے دے وشکرو للہ شکر اللہ لرپ نعمو دا اللہ بانی چا خدای کم نعمتون تاسو در کری دی پاگی باندی دا اللہ شکرے چکم دے دادا کوئی ان کنتم یاو تعبدون بشرتی کتا دا اللہ عبادت کوئی انما حرم علیکم المیتتا دا ستاسو دا کور حلال حرام ندی کہ بحیرہ حرام دا صاحبہ حرام دا وسیلہ حرام دا حام حرام دے دا ندی انما حرم علیکم میتتا میں حرکہ لپتا میتتا مانا اکل دے میتتی حل حرمت خرادی دا فالو سرا اکل المیتتی میتتا غتوی یا پخپل مرگ لکی یا دبشی بغیر دا طریقے شرعی باندے دا چری طریقہ باندے حلال نشی رگونے پورا پنی نشی دکا فقہاوی زب ستوی دا قطع دا مری دا حلقوم دا وجان دا سلور رگون دی دو غٹی دو نری دی چی دا سلور پریشی دی توی زبحا دی سر دمی مسحو دا اوزی دی بانی تفریقی فلم یجز فوق العقدتی دو غٹی نبرد خانا روانا برن پیل یو دے التصور پری کی گی چی برے پری کی نو غٹا با کتر آشی چی کتے بھی غٹا با برا لڑشی نو دو عقدین فوق زبا دا ناروا دا حرام دے دا بیا مردار دا کنا او چی دا شاہ دا غاڑی حلال کی ایو دا شاہ دا غاڑی حلال کرو چکور تے اوڑ زنانا خو گوری دا خو دا شاہ دا حلال کرے چرا قرآن کی شاہ مخانشتا دا دیر خب قرآن پوئی گی قرآن کی شاہ مخانشتا وہ استاد تا جو سکانی ہم تی چیزی جھٹکے رہا تھا کوئے علیہ کڑاو باسی سار بود اس پا دی سات پا تا جو شاہ دا غاڑی حلال کرے با قرآن کی شاہ مخانشتا
ټول استنباط د دې د قران نه دی پوښلی ایوې د قران نه ثابتو ما جنانی د پس دعا نشتا کوم ځای ته فاماتو فقره مړی کو قبر ته دې کو د دعا باندې مې دې کو د غسل بازو نشتا د کفن په کوم نشتا عمر شو مرسل بوجا کوي پکې نه پکې کفن چې نه پکې غسل شته دا د سوال سم صد اتحاد دی پوښ مطلب باندې خدای دې موږ د دې اتحاد نه پناه راکړي امين حاجی وما اهل لغير الله به ما اهل به لغير الله ادي باندې نو مغست شوی د غیر الله عام دې خدای ما على اسم غیر الله پنوم د غیر الله باندې زبر شوی دی باندې تفسیر احمدی دا تفریق کوي فعلما ان المنظور باسم الاولیاء او حلال طیب دا د اولیاء په نوم باندې کې منل شوی دا حلال طیب دی نو هغه چې کوم دی هغه مراد دی چې د مقصد د دې صالح ثواب را دي او که نظر په معنا د عبادت سره شي نو نظر لغیر الله په اجماع د فقهاو دا چې کوم دی حرام دی دیو جن موحل لغیر الله کې نظر لغیر الله دا هم په دې کې شامل نه کنه فمن اضطر غیر باغن هغه دوی چې مجبور کړی شي چې نه طلبگار د لذت ولا عادن نت یو کوي د حد صد الرمقنا دی حد چې مردار په دوان روایي نو فلا اسمع علیه د باندې څه ګناه نشته دی مجبور دی غریب ان الله غفور رحیم بیشک الله بخون کے دے اور رحیم دے رحم کون کے دے دو سوائد د پکتمان د حق مانی ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب باکسان چې پړې چې الله نازل کړی دی د کتاب نه او نبی سمنن قلیلا په اخلی قیمت لګ د حضور شمایل دی بدل کړو د حضور هغه علامات بدل کړو د دې لپاره چې زمونږ دا رشوتونه او هدایا او تحائف دا فوت نشي اولئک ما کنفبتو الا النار دا کدا نخوری پا گیڑو کے مگر اور کنا دا جہنم اور دن نکی کنا ولا یکلمهم اللہ اور دیس اللہ خبر نکی دا رحمت پر قیامت پانی ولا یزکی ملا تزکیہ نکی عذاب علیم دا دفع پہ اللہ تعالی ذکر کی اور دیل پا عذاب دا علیم دردناک کنا دا چه درو قسم سو کخری داغم داغا حکم نہیں اولئک اللہ افتر الدلارت بالہدا دل تلوی موحدی بیا کراچی تکیلا چی بیا رسکی بیا دا قبر توافون ام گئی دل تیوا تلیو یو مدرسین ساند راوڑا دا سکول دا ماسترائی دا پارا ویلکم دے پاتی شیم ڈاگئے کی پاتی شیم شاہ منصور کی پاتی شیم دروغی ہوتا ہے والڈابل جہنے نا ایسا نا لے لاشا دی قبر نا خلق توافو کن قبر نے پہ توافو کن نبی والا سند ورک نما اور طویل وادی غسند د قبر په طواف سره سم سبا سرګي لګي د مصطفی سره ماته خطر راغلو تکای بدعت او سبا له سرګي لګي د مصطفی سره چې با حقیقت معلوم کو نه سرت پته راته لګي نو بیا ما ته لو نظم جوړ کړو والته بیا غلي کې او تواورو بیا خلکو ته په چې په خراب سرت سړی والی نه خو سردو حرام دی او تنخوا پہ مرام ہے تب سنگ مصطفیٰ سرستر کی سبا لگے پوش مطلب بانی خاجی اولائکا اشتردلت بالہدا ایتی دی اغسط دے ہدایت گمراہی پیواد دے ہدایت کے فمکن دے ہدایت کے وہ ای پری خود الدلات واغسط والعذاب بالمغفرہ عذاب پیواد دے مغفرت کہ ہدایت کی نصیب شوه نو مغفرت بو خودی دلار تو اغتنو عذاب شنو پماز مو علی النار صبرناک دی په قربانی دا تعجب د پاره دی کني قربانی سے صبر دی دی ته توبې خزوره نه کنه ذالک دا مذکور اے مخاطبہ بن اللہ نزل کتاب بالحق اللہ نے رکھے کتاب په حق سره وان الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد آکسان چې اختلاف کی په کتاب کې دی په شقاق بعید کی دی په یو خلاف کې چا بعید دے او لره دے چې کم دے د حق نه
من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لیس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. دا دوشتم رکو شروع شوا د سورہ بقرہ نا. د دې رکو ما قبل سرا دا ربط مناسبت ته بخت بیان د دلالت د اهل کتابو او دلته بیان د هدایت ته په بیان د اصول د بیر سره. کان فيما قبل بیان دلالت اهل الكتاب والمشرکین وها هنا بیان الهدایت ببیان اصول البر. مخک بیان د گمراهی او د اهل کتاب د مشرکینو او دلته بیان د هدایت ته په بیان د اصول د بر سره. د دوشتم رکو خلاصہ بیان المسألة الثالثة والرابعة لتدبیر المنزل. بیان د درېمې مسلې د څلورمې مسلې د تدبیر منزل. من النظام العسکری والدیوانی، دفتری نظام او عسکری نظام، فوجداری نظام، دیوانی نظام. وبیان اصول البر عقیدتا وعملا، او بیان د اصول د بر دے عقیدتا او عملا. وبیان اهمیت الوصیت، او بیان دے د اهمیت د وصیت. والمنع عن التبدیل الا فی حق، منع د تبدیل د وصیت نه که حق تبدیل ورته کوي. اگر مثلا چې کوم دی وارث محروم کوي یا وصیت د سل نه زیات کوي نو کداغه تبدیل کوي نو وکړه. والترغیب للجانی والعافی فی الاحسان فی الاداء والمطالبہ، ترغیب د جانی تا او ترغیب د عافی تا په احسان کې په ادا سره او په مطالبه کې. یو څه جنایت کوي هغه تعفو کی د قصاص بدیت راشي دے بپادا کے احسان کی، اگر مطالبہ کے احسان کی. اب مطالبہ پر سختی نہ کی ادے بچ کم دے پادا کے ٹال مٹول کے دے دانے کی. ددیرو کو خلاصہ بیان المسألة الثالثة والرابعة لتدبیر المنزل من النظام العسکری والدیوانی وبیان اصول البر عقیدتا وعملا وبيان أهمية الوصية والمنع عن التبديل إلا في حق والترغيب للجاني والعافي في الإحسان في الأداء والمطالبة. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق. دا البر چکم دے دا خبر مقدم دے دا لیسا ان تولو دا اسم مؤخر دی. مانا نه تولیه د مخونو نیکی نه د نیکی دا خبره تاسو وګرځوئ مخونه خپل تر د مشرق او د مغرب ته. یو به زمون قبله خدا مون په حق یو، بلې زمون قبله خدا مون په حق یو. دا د دې زعم. ولكن البر من آمن بالله، لیکن نیکی نیکی دا چا دا چې ایمان په الله راوړي او پر ذخیر باندې په ملائکو په کتاب په نبیینو. دلته بر صرف وصف دے من آمنہ ذات تے حمل سے کیږي نه نو معنا لیکن البر من آمنہ دے عبارت په حذف د مضاف سره شو په جانب د خبر کې. لیکن البر من آمنہ یا په جانب د اسم کې
حذف دے لیکن ذل بر من آمنا صاحب دنی کہ من آمنا دے یا مجاز فی صیغہ دے لیکن البار من آمنا نیکی کون کیا غصود دے چی ایمان پا اللہ اور پر آخر بانی پا ملائکو پا کتابونو پا نبیینو بانی وآت المال علی حبه ورکی مال سرد محبت دا مالنا مال تے ضرورت بھی ذوی القربا صاحبانو دا خپل ولیتا رشتہ دارانی غریبانی مسکینانی والیتاما او یتیمانو تے ورکی والمساکین مسکینانو تے ورکی وابن السبیل او مسافر تے ورکی ابن السبیل کے مجاہدین مرالل منخطع الحاجم پکرالل جہاج لذی او چاہتے ہیں تو خغلا کلا او دارن طلبہ دا علم دام ابن السبیل کے داخلی والسائلین او سوال کون کی عند ضرورت وفي الرقاب لانا پا فقد رقابو کی مکاتم رہے دے مولا پہ مالک دے او دے چکم دے در مال ورکی دی دا پارچ دے آزاد سی واقام الصلاة او دروی چکم دے مزدرا وآت الزکاة او ورکوی چکم دے نو دا زکاة تر دا دی اغا چکم دے نو اغا صفتو نجی والموفون بعهدهم آمخ کے مالک کول پا تطوع کیوں دا زکاة فرضی دے والموفون بعهدهم فاکون کی پوادو بانی دا پا من آمنا عطف دے لیکن لبیر من آمنا لیکن البار الموفون بعهدهم فاکون کی پوادو خپلو بانی اذا عهدو چکل دیو معاہدو کی ان العہد کان مسئولا دوادی تپوس بباقیدہ کی والصابرین فی الباساء اور صبر کون کی پشدت فقر کی دا منصوب بنا بر مدح دے امدح الصابرین فی الباساء والضراء پا مرض کی وحین الباس اور پا وقت جم کی دا حرب کی اولئک صدقو دا اسم دا پارا تعلیل دے موصوب دے مادو کے سرا دی رشتینی پا دی خپل دعوی کی اولئکم متقون دا خسان متقون پرہیزگاران دی دو سا مسئلہ دو فوجدارے ذکر کی عسکری مسئلہ یا الذین آمنوا کتب علیہم القصاص فی القتلى اے مومنانو وغیتا زمان قصاص فی القتلى پمڑو کی قتلہ جمع دا قتیل لکا مردا جمع دا مریض دا شتا جمع دا شدید تا قصاص کی مساوات تا دا قاتل چی قتلو کی ددی پوز کے اغبل قتل چی قاتل مساوات راگے دوم یو کمے راوستے ہو یو کمے ادی بلا قبیلہ کیوں راگے الحر یقتل بالحر اصیل بوئی پا مقابلہ اصیل کے والعبد بالعبد عبد قدیم مقابلہ عبد کے والانسا بالانسا قدیم پا مقابلہ دا انسا کے فمن فی من اخی شیئن چاہتے یوچینا ضرور نسشے دین کبادی اولیو تعفو کلا ام بیا قسان دی چاگستے شیئن راگے فاتباع بالمعروف دا خبر دا پارا دا غمند و مانا کی جزا دا چالے وہ ضرور نے سشے نو تابیداری دا پا طریقے معروف ہے سرا دا چا عفو کلا ناغنا چی مال غواری پا طریقہ بے غواری پا سختے بے نغواری او قاتل تا چا عفو تو شو معفو واداؤں لے بے احسان اداؤں پا طریقے دے احسان سرا دے بوم کی دانے کی ضرب کو پیدا بشی نن بشی سبا بشی تد منگا رورے منگا تبا گورے دا بو تنوئی نہ چور سرائی فوراً بے ورکی والا ذالک تخفیف من ربکم دا سن جانب در ربنا پا بعض قومونو بانی فقط قصاصو لکے ہوجان شو پنا سراو بانی دیتو فقط او مسلمان دعا جائز شو کاپ دیت رضا کیگی خون باہ اخلی نو ڈیرہ خدا ورحمہ و رحمت تے بازار کو فلو عذاب علیم دے بسو جاوز کئی پس دعفنا در عذاب دے درناک دنیا کی بقتلی کے قصاصاً
او په آخرت کې عذاب دی. دا الحر بالحرنا دا معلومي بعض علما چې دلته کې مساوات به په قصاص کې وصلا وصفا او فعلا شوافی داوي اصل کی امرے مقابل مری کی زر مقابل زنانہ کی کاغذ په ګټ چولې دا به په ګټ چقای کای په تورا کا په ګلاشن کو احناف داوي چې په عبد سره هر وجل شي په انسا سره مذکر وجل شي لکلی والقلب فی غضب ان النفس بالنفس نفس په مقابل د نفس کې نفس موسمه د مړی او د اصل یو شان دی نفس موسمه د خځې او د سړی دا یو شان دی نبی اسلام د خځې لپاره قصاص اخسته و کنه چې هغه کالی تیرسته او سره ول په ګټ کې خورو هغه باندې حالت درمخو اخیری حالت یو هغه نمونه غسل پلان جلې سر به وسم پلان نه بلد سره داس يهودینو جو تر داس بیا غونی وای شو هغه قرار مو کو هغه سر په ګټ وانیو چقو منشافی سے بوئی چې کوم علی سر چقول په ګټه دریم سر په چقو موږ هڅه کلا کو د لا بالسيف کې سات کوم دا په تور باندې دي ځکه ګټه چقول وانی زرمري پسمري پډز باندې پسمري او یو باندې په دومري په دریمري دا پته نه لګي تور خو بس خو چې دا شي کوله سر به نه پرې ودی بس هغه د پاره راحت راشي په آرام بشي بس د مرګ هغه سختی د مرګ په وخت کې دا بنی انتظار په قتل کې واشد د قتل نه نو د دې وجنا من احناف غ دلیل وایو او باقی دا چې حضور کړی دي زجرن او سیاستن کړی دي کني قانون عامه بیان کړي لا قوت الا بالسيف قصاص بنی مگر په تور به کنه ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب او د قصاص مصلحت ذکر کړي استاسو د پاره په قصاص کې حیات عظیمه ده اے د عقل خوندانو لعلکم تتقون تاسو ځان ساته د قتل نه د نارواونه حیات عظیمه ذکر یاد کو یا خمرات د دین حیات عظیمه د قبیلتین او د قاتل د مقتول چې قصاص واغستې شي نو د مقتول د قبیله د یخشي بس خبره ختمه شوله چړې وجلو او دلې تور ورک په لاس کې سره ته کټ کو بس نو قبیلتین د قاتل تو مرام راغې د مقتول تو مرام راغې د دوړو جن راغې یا مراد حیات د قاتل د من اراد القتل دی د من اريد قتله شو د دې په کې جن دی چې قاتل دا خیالو کې چې سره مړکم نو مار به ساتو مال په مر کې سفایده شو زومر په سمرما د بد قتل نو واپس شي نو د قاتلم حیات لري چې مرید د قتلو د مقتولم حیات راغی چې مراد القتل نو د دوړو په کې جون شو نو ګمراد د حیات نه دا چې کوم دی بقا د نظام عالم شو په دې سره به نظام عالم چې کوم دی دا به باقی وي یو للالباب اداق الخوندانو دې د پاروي چې دا خطاب ال عقل مندانو سره دی نه پوه سره نه دی لعلکم تتقون دې تاسو ځان ساته تقوا وکئ د قتل نه ناجائز د نور منکراتنا ځان ساته اوس الله تعالی یو بل مسله ذکر کوي د تدبیر منزل هغه چې کوم دی یو خود قصاص مسله شو بل د وصیت مسله ده کتب علیکم اذا حضرکم احدکم الموت ان ترخین الوصیت للوالدین والاقربین مخرشه پتا سو بانی کله حاضر شو تن ساسو تا مرگ کمرگ وجودی شي حضور کې شک نشتا کموت آدمی شي مراد ملک د موت ته مراد امارات د موت دي داته نه مراد ان ترک خیرن کچر پر خودی وی خیر جواب محذوف دی فلیو سے دے دی وصیت کی الوصیتون ماری سم خرچ دے وصیت چا د پارا والدینو د پارا اقربینو د پارا په طریقې معروف سره حقا دا ثابت په متقین باندې اول کې مور پلار د وصیت او اقربینو د پارا وصیت ایتونه د میراث نه عادل شو نو حضور فرمایل ان لا تقل لذي حق حقه
الله له وسل وارثین د حقدار ته حق ورکړو وارث په وصیت اوس نشته او د په وصیت دانش کولې کنه هغه د پر خپل شرط حصہ مقرر ورکړل. فمن بدلوا بعد ما سمعه هغه څوک چې بدل کو دی عیسی لرا د موسی پنځه اورید بیا وصیت کی تبدیلی کوي فإن على الذين يبدلونه ګمان ده او ګناه ده په چا باندې چې ده بدلی دی عیسی لرا. ان الله سميع عليم الله يريدون معنا رخ عالم نه پنيتون خلق باندې. فمن خام مسن جنفا او اسمن څوک جریږي د مسینا د جنب د میل عن الحق او د ګناه په دې شان سره چې وارث محرومه کوي یا په سول باندې زیاته کوي یا وصیت غنی ته کی دي او فقیر پری دي فاطلع باندې اسلام کو دی بيدا څه مکوا دا تبدیل ال خیر ده دا جایز ده فلا اسم علی دواری ګناه نشته. ان الله غفور رحیم الله بخون کړي او رحیم دې رحم کوون کړي. دا د رښتمر کو شروع کیږي د سوره بقره نه. د دیرو کو ما قبل سره دا ربط مناسبت ته چمخ کې بیان د صبر عامو او دلته بیان د صبر خاصه ده چا صوم ده ولی صوم نصف صبر وصم نصف الایمان ونصف النصف ربع نیم د نیم ربع کیږي اسم ربع الایمان. نو دې کې بیان شو د صبر خاصه چې هغه صبر د روزي دی. د رکوع خلاصہ د تدبیر منزل دا ذکر کوي هغه سره من اشاعت التعلیم و اصلاح المعاملات. اشاعت د تعلیم دی چې تعلیم عام شي د علم دین او اصلاح د معاملات دا. تعاشروا کالاخوان تعاملوا کالاجانب معاشره ضرور پشان کوي خو معامله د پردو پشان حساب کتاب خلو ضرور خور وکوي حساب ترمنځ نو معاشره چې کوي ضرور پشان خجن تیروي او معامله چې کوي لین دین پشان د اجانبو او بیان اهمیت الدعاء به اهمیت د دعا دی لکه بیان د اهمیت د ذکر شو بیان د احکام د اعتکاف دی چې د اعتکاف بعد احکام هم ذکر کی باحتیاج النساء للرجال وبالعكس بیان د احتیاج د رجال د نساء ته د نساء رجال ته زنانو ته متنار زنانو ته محتاج داد دی رکوع خلاصہ دا بیان المسألة الخامسة لتدبیر المنزل من حق اشاعة التعلیم واصلاح المعاملات واهمیت الدعاء فإن عبادة مطلقة كالذكر بيان بعض احكام الاعتكاف وبيان احتياج النساء الى الرجال وبالعكس نارنا زنان ته محتاج دي زنان ته محتاج د کور کارونه زنانه کوي د بار کار نارینه کوي دا د موشاري گاډي په دو پایو باندې پاغي باندې روان دي. یا الذين آمنوا اے مومنانو کتب علیکم الصیام مقرشه پتا سبحان روجی کما کتب الذین من قبلکم لکدا فرشو پاکستان په خواستانو مخکومتونو کې مروجی وي چتا یامی بیزو چتا عاشورا وا چتا سو روجی وی اگر کدا قسم نه وي لعلکم تتقون دې د پتا سوزانو ساته د معصیونا د نارواونا حدیث کې راغلی دی یا معاشر شبان من استمن کو بات فلیتزوج چې څوک تر نکاح لري نو دې دې کوم له نکاح کی من له ستی فلیصم ک طاقت د نکاح نه نو رود دیونی فإن صوم له وجاء پشان د اقتصادا روزي سره قوت دې دا کم شي دا یو اقتصادی مسئله ده. اذا جال بطنو شبیت الادا كلها چې ګډ اوږي شنو اندامونه ټول ماړ شي بس غریب ځان پورې دیانی د روزه په درک کې بیا
بیا نسترګي بدګوري نو لخونه بدګوري لاس بدګوري وإذا شبع البطن چې ګډه مړ شي نو بیا څه چل دی جات لازاو کو اندامونه ټول بیا وږي مړه ګډه خو پارسی وای کنه بیا په خپل جبه چا سره خبرې بیان کوي ولی په ګډه باندې موړ دی کنه چې سړی په ګډه موړي او په بدن پټي حضور علیہ السلام چې د ممکنین حدیث پیشنګوئی کړی دا نو دای فرمایلی دي لو سن احدکم شعبان متکئا علی اريكته یاتی امر من امری یقول لا ادری وفي كتاب الله من فحرموه كتاب الحلال حلوه الا انت القران مثله معه حضور رضی او تن بیانمو مما پتا سو کې چې په ګډه موړي او په بستر کې تکیا باندې تکیا والی متکبرانه ناشتي په بدن باندې پټته زما یو حدیث و تراشی دیو لا ادری نه پوهېږم مطلب حدیث نه منم چې کوم د خدای کتاب کا حلال غنئ کا حرام کا حرام غنئ حدیث ته ضرورت نشته ما ته قرآن پاک او مثل دی لا المون علی ولا کل بخلم من سبا نت حلال پتا زبان دې چې کوم دینو درندگان او نه پنجو والا د درندگانو مارغان دیوس قرآن کی ذکر نشته لري خاد ګیدړ د شرم د سپی د زمری د پیشو د منګکانو د دې محرمات ذکر تفصیلات نشته لري نو بیا حدیثو کې د تفصیل لاغله دي نو دا به منه او حدیث به منه دینه معلومه شولا چې دا مړه ګیډه چې کوم ده کنه دا بیا په خپل جبه خبرې نه مولا سوئی نیست عشق آنکھ با مردم بود ای فساد از خوردنی گندم بود عشق دیتا نوئی چې ته مردوانو سره تعلق پیدا کی دا د غنمو د ډوډۍ نه پراټي د ډېرو خوړلې پلاوونه دی خوړل مرغان دی خوړل نو دا داغې نه دا پیدا کی دا مستی نیست عشق آنکھ با مردم بود ای فسادت خوردنی گندم بود دا د دې نه پیدا کی څنګه چلې مرګري سدوي پټه پټه خبرې مکه وکړه بیا سړی بدګمان شي هندوستان کې ځینې استادو عارضون جلالین سرمون علی بیا دلته شو کې مفتی مولانا جمیل احمد سے وصفات خدای دی وبخ دیوبند طالبان راغلیو یہ سبق ورو مسافه او سره وکړه کینا اصل ماتی کون ہے کہاں سے آئے څوک دې کوم ځای راغلی مې دا دیوبند راغلی سره راغلی سبق اوري زه د دې مخکې سبق نه وایم موږ دا د نه طالبان هو نه ته مونږ ته وای دي ته نه وای بس کوم شو کمینات مو ته کوي نه وایم دا مې زبای پاس بس پاسې بیا مرګري تماوي زیارت اور دنن دیوبند ته ماتی آپ نے کیا کہا میں کہنے کی بات نہیں اس کتاب ٹپ کے وجہ سبق نہ ہے موتے ماں داوی سے دیوبند تبجو یہ بھی نہ کہنے کی بات ہے آپ نے میرے متعلق کچھ کہا ہے تارما متعلق سے بھی ایسی پرزان گمانی موتے مدقم ہوئے کہ دیوبند تبجو سے سبق خلاص بس شنوان سبق موت غره د دیش طالبان دي د دې سبق نو ما د بپاسو مون له سزا را و دې ته سبق وای بس کوم شو کاغه شو وای نو سبق ورته نو پټه پټه خبرې زکه مکو چې زبم په ګماني شم چې دا ما متعلمات څه کوی کني او کنه خیال کړ خبره چې کوي سرګند کوي مساج چې درې کسانی نو دو دي ځان له خبره نه کوي اب ویږي نه تمام متعلق سوی نو اب پزان باندې شکی شي د شریعت دار خډیر د احتیاط دي کنه ور ورته خاجي فمن کان منکم مریضا ایام معدودات صوموا ایام معدودات تاسو رګینی سه پشمیر روزه کمیاج د دیر شو 150 جی دی کم یو کم دیر شو کم دیر شو لینو فمن کان منکم مریضا
هغه څوک چې ستاسو وي مریض دا چې مرض ګور چې روزه ته ضرر رسي مطلق مرض نه دی مراد ځنې خرقه باندې جوړه ګیله سره خوږیږي او ځنا جوړه ما د روزه ماتولو باندې جوړه او علی سفرین یا په سفر باندې مسافری فعدة من ایام اخر فعليه عدة دبا ایام اخرنا کہ ایام صحت تی ایام د اقامت تی چې جوړ شي د قضا بجار باسی چې مقیم شي داغه قضا براجار باسی معاف کی گناغا اخرنا مراد ایام د صحت او د اقامت مراد دي انتقون فدة طعام مسکین پاکستانو باندې چې دی طاقت نه لري د دی روزي فدیه دا چا طعام د مسکین دی یا خو لا پک مراد لا یتقونه یا حمد باب فعل د پار د سلب راضی نو یتقون معنا لا طاقت نه لري دی که طاقت دروږي نه یا شیخ فانی وی یا شیخ فانیوی یا دا سه مرضی چې روزو ته ضرر رسی او د بیا جوړ نشي د مرض نه هغه د پار صدا فدیه دا چا طعام د مسکین دی یو روزه چې کوم دا داغه یو فدیه دا یو مز چې کوم دی داغه یو فدیه دا او دا ورځ شپږ منځونه دي او په میاش کې چې کوم دینو نه شلی منځونه شو او په کال کې بیا غیله در ورکا دا کم فقهاو چې مسله لیکلې ده هغه په دې لحاظ باندې لیکلې ده چې کله مال کمی او فدیه چې کوم دی دا ډیری وي هغه وخت کې با دغه چل کوي دا لفظ اسقاط نوم په دې ډېر بد لګي اسقاط الصلات په خپل عنوان ذکر کړی دې کې وای کنا ولو لم يترك مالا يستقرض وارثو نصف ساع مثلا ويدفعه لفقير من الفقير لوارث ثم وثم حتى يتم داغه طریقه د دور مصرف دلته دی کې دالی کی تختاوی د دور مختار فما يفعل الآن من تدبير الكفارة بين الحاضرين وكل يقول للآخر وهبت هذه الدراهم لإسقاط ما على ذمة فلان من الصلاة والصيام ويقبل الآخر صحيح دا صحيح ثم لو أخذ أحدهم عند قبضها ولم يدفعها واستقل بها يفوز بها على الظاهر کده قبض کو نو دې په باندې کامیاب ګرځي نه مالک شو خدا د پانی کې چې د کور په جوړي دلته وتندا سکار کړو کا چې قبض یو کو نو په شهر اواړو یو نام مناسب ما نه دي سو کوالیوس یو خلق راګیر کو غافونه ولا مات تانه تر رپورټ لا نو دی ور پسې ملل وی څه چلې وی دغه څه چلوي دا پاتې ونه موږ ماتو دا دې چې ستا کور په جوړي دا ور پسې ګور بیا دی وی والاولى بعد تدويرها ان يتساووا فيها لانهم انما حذروا ليعطوا منها فنفوس متشوقة للأخذ لا سيما المساكين منهم دینا ماوی چه غنی لیور کولم جائز دی مساکین جات اولادی پدی سر ذکر دینا پس خدا فدیه ندا دا صدقه دا تحتاوی دا او پدری مختار باندی ادری سوا اتو دا دجی صفا دا دیور تدبیر پوری سے چل کی جو پسے کو سمو فمن تتو خیرن تتو د خیر کی زیاتی ورکی مثلا نو دا غرد د پاره فو خیر له وان تصوموا خیر لكم تا رجونی سے تا د پاره به دا هغه وخت چې اختیارو په مابین فدیه دروږي کې ان کنتم تعلمون کچری تاسو پویږئ فصوموا تلک الايام
تاسو رجونی سید دغه ورځو شهر من له انزل فی القرآن داغه کې نصاب د مؤمنانو قرآن دی ازمانه تعلیم رمضان دی دا د فراغت میاش ده دې کې به تعلیم کیږي د قرآن میاز رمضان هغه میاش ده دې کې قرآن نازل شوی هدل للناس هنه خو د هدایت د پاره د خلقو ما ذی هدایت یا ذو هدن یا هادیان وبینات او دلائل واضحه من الهدى د هدایتنا والفرقان او فارق په ما بین حق او د باطل کې ومن منکم مشارف الیتم دلتقتی حکم راغه سوق حاضر شروع دتا نروجیتا میا درجوینی یا شهادت شي فلیصمه د دارو جونی من کان مریضن کسو مری داسې چې رجوع ته ضرر رسي او یا په سفری مسافری فعدة من ایام اخر فعلی عدة د باندې شمیر د دیام خنا دا مبتدا را خبر محذوف دی رید الله بكم اليسر التا د اراده لید اسانه علیکم العسر اراده تنګ نه لري د صد پارا لتعملوا باليسر تاسو عملو کې پاسانه باندې ولتكملوا العدة او تاسو پوره کې شمیر دروازو ولقبر ما هداكم تکبیر الله رب هغه من تاسو هدایت کړی دی معنا دارا لتحمد الله على اكمال الصوم سوق مراد دې تکبیرات د عید یادې چې میاد د رمضان پوره شي د اختر موږ کې یک به تکبیراتی درې پړمنی رکعات درې پر سن رکعات کې ازوایت چورته وي علامه هداكم لعلکم تشکرون جتا شکر ادا کړئ د الله د نعمت وَإِذَا عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اس اللہ مسئلہ بلد دعا چکم دے دا ذکر کی پکل سوالو کستانا زما بندگان زما متعلق دپوس سے ہو اقریب ربنا فنناجیه ام بعید فننادیه خدای نزدې دې چې پټ پټ دعاګانې کوو کلره چې په چغور تلګي آیو په دو دو آیو الله ورته فقل لهم ورتوا یا انی قریب ز نزدې ما علما وقدرتا اجیب دعوت الداعی وجود دعوت الدعوت قبلهما دعا دعا اختون کی اذا دعانی کلمانه دعا غواړي فلیستجیبوا طلب د اجابت دیو کی د دعا زمانہ یا طلب دیو کی د دعوت زما په عبادت سره وليؤمنوا بی پما ایمان نوړي المرشدون د دې پارا چې دی حق لار بیا مونږ دین لا معلومه شولا چې د عبادت مطلقه دی لیکن ستقین نشتا لکه ذکر چې عبادت مطلقه دی دا مجمل نه دی نن دا مجمل دی چې کوم دې کې راغله تبه کوي کو نه التبه نه کوي دا عبادت مطلقه دی ہر وقت کی پولاڑا پناستا او چکم دینو قیامن و قعودن والا جنوبہم طول حالاتو کے بیاد اجابت طرق مختلف دی بعضی خلقوی منگ دعاو کلا او قبول نشوا حدیث کے آگلی دی ان اللہ لا یمل حتی تملو خدای نملال کی خطاس ملال چھے قوی احدکم کم دو تبندستے جبلی یو تنوی چی دیر دعاگان میو که قبلی گینا د دعا قبلی دو یو خدا چې زر قبول شرط نه دی موسی سام نوحاویلا امین وی سلوی کاله په دعا قبول شو کله دعا رسو قبول شي دویمه خبره دادا چې دعا قبلی دل داوم دی انسان لوی مصیبت را روانی او مصیبت ته دفع شي کدا کم سوال ولو جواب ورنکي اومه بل قبول پیتا د ما سال سره تاسو غواړي الله تعالی در کې خدای مریض به جوړی کی خدای معمولا کی مولادی کی دام اجابت تے کدا دعا دا دریوارو نشی دعا عبادت تے بعد اللہ چاہزائی نبیائی آخرت کی بعد اللہ دل اجر و ثواب چکم دے داور کئی احل لکم لیت سیام رفسو حلتاز بار پشپد رجوبانی جمع الى نسائکم زنانو خپلتا ہن لباس لکم دا ستاسو جامع دا ستاسو باندی دی ددی پردہ پتاسو پٹا دا استاسو پردہ پدی پٹا دا وانتم لباس لہن تاسو جامع دید پائے کنے تعانق او د احتیاج دیو بلتان علم اللہ علم دا اللہ پاک انکم کنتم تختان انفسکم تاسو بخیانت کو دخپلو زانون سرا چانا بکلا غلطی اوشولا پا دی وقت دی طریقہ داوا
ماسختن بسړې سترګې ورلی ودو بشو بیا به د پاره چې کوم دینو جما منوا بعد داسې کارونه رالل داسې موقع هغه متعلق الله حکم نازل کړ فتاب علیکم تعالی رجوع کو پتا زمانی په قبول توبې سره وعفا عنکم تاسو نه عفو کړه فلا نباشروهن وساسانی رالا تاسو مباشرت کوئ او وقت ما كتب الله لكم طلب کوئی تعالی مقرر کړ د اولادنا صالح اولاد وکلوا خورئ واشربوا اسقئ تمکم الخيط ابيض من خيط الاسود من الفجر تا ظاهر شي سپین مزه د تور مزینا افین مزه چانی من الفجر د سبانی ایو صحابیو اگر من الفجر حکم لا نور اغله هغه بتار د بالغ دلان دی شو چې تور تار او سپین پاس تار به جدا کېدل لیدل نو بیا به هغه پور ته حضور ته وي انک العریض القفا تا خوري روګت شټته لعریض الوستا ډیر پلن بالغ دی چې د سوا مزه او د شپې مزه د دین راځي انما المرء الفجر والليل اما شپه او سوا من الفجر حکم نازل شنه ثم اتم الصيام الى الليل بیا تام کوي روزي تر شپې پورې دلته غایا خارجه ده دا غایا د پر مد حکم ده تر لیل په دغه غایا داخلي یعنی خارجي دا خارجه ده ولا تباشروهن وې دینه دا معلومه شولا چې په حالت د جنابت کې روزه صحیح ده ځکه چې اخیری پوری د پاره نزدېکت جایز شو نزدېکت او شو د جنوب شو چې سوده او برا او با سیزان برابر الته په بانګوي هغه ځای سماتی مسلمان الى الليل تا مې کې تر شپه پوری معلومی چې په حالت د جنابت کې د جنوب روزه دا صحیح ده ولا تباشروهن دې سر مباشرت مکوئ انتم فی المساجد تاسو معتکفین په جمعات کې تلک حدود الله دا د الله پولی دي فلا تقربوها دې ته نږدې کېږه ما چې الله فرمایلی فلا تعتدوها دې تجاوز مکوئ فلا تقربوا نږدې کېږه اور تما چې نږدې کلو ته معنا شو و چې څوک بولی ته نږدې کی منحا محال یو چې یقع فی څوک نږدې نه کې شپول تکیږي قریب دې چې په واقع شنو کایبین الله آیات للناس لعلهم يتقون بیان آیات خپل خلق د پاره دې د پاره چې دې تقوا وکي او پرهیزګاری وکي ولا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل مخه تاسو مالونه دیوبل په مابین خپل کې په باطل طریقو سره باطل طریقه رشوت ته باطل طریقه جواری دا باطل طریقه سودخوری دا باطل طریقه دوکا دا ټول طریقې باطلی دي وتدوا بها ولا تدوا بها میل خا کوي په دې مال سره ای به حکومتها حکومت مانو سره حکام حاکمان ہوتا چغیر رشوت ورکه چې ستا په حق فیصله وکي لتاكلوا فريقا من اموال الناس چې تاسو خوري منغل خو او په لږ په ګناه سره پر دې حق تلفیو کې حاکم له رشوت ورکي وانتم تعلمون او تاسو پوهیږئ چې پر دې مال خوړل یا چې کوم دې حکومت ته حاکم ته رشوت ورکول پر دې حق تلفی دا ناروا ده دی وجه کړای لا تلعرشی والمرتی والرائش بینهما الله په مړی ورکون کی او په بډی غستون کی اچ کمن کول دلالی کی چې بدی به دلار راکما ایتا رائش وي د دروازو باندې لعنت ها رشوت دو قسمه دي یو د پاد د دفع د ظلم د ځان نه یو د حق طرفه د غیر دی حق طرفه د غیر خودلم ناروا دي غستون کې ورکون کې عدالت ټول ناروا دي اقدار نه ظلم د فقید د حق تلفی کیږي ورکون کې لجائز دی او غستون کې لاغوم ناجائز دی وې د عمر صاحب د معنا وا یو بوډه د کلی پتون راو عمر صاحب خپل منشي تاسو ته فیصله خو نشته ویل نه بس والا مسلمانه بوډه را سموه تیر شو نو بوډه دمزه کې داوا وکړه اویلی چې دا سره له دازمکه جدا کا لکه د کلی پتون چې د کلی نه جدای عمر صاحب خلقو ته پوښ ویل نه وی دې مال د کلی پتون راوړو ما ته په مقدمه خو نشته ویل نه اوس ښکارا کلا چې دا داس مال جدا کله کجیر پتون چې د کلی نه جدای ا کلی پتون مې په دې لحاظ باندې راوړو ځنه خلق دورندې شي
نو غلری دا خبره مخکې ورکی رستو تبعیات کی یا جی دا مقدمه دا سره صفا کا دغه سلو بو کاغذ صفای دونه مخکې سلو په ورکړي دا سره صفا کا لکه د غړو ټیم چې کمی کله په کې د غړو ټیم مولا راوړي نو دا زمنن نو تا خبره چې کوم دې دا ښکارا کی د رشوت تپارم طریقې دی لارې دي کوي دا سلیرشتم رکو شروع کیگی د سورہ بقرہ نا مخ کے بیان د روجیو تعین د روجی راضی پورت د ہلال د رمضان سرا نو دلتا اللہ حکمت ذکر کی د تبدیل د احوال د ہلال لیکن شریع احکام د قمری میاشتره تړلی په شمسی صاحب باندې ارڅوک نه پويږي قمری صاحب آسان دي عوام په پويږي میاش کار شوا بیا غټیدا بیا وړکیدا بیا پناشو بل خاره پوښي چې میاش پوره شو چې دور لاسي چې نو دوه میاشتې تیری چې درې میاشتې تیری په دې باندې عوام خلقم پويږي دی وجنه شریع صاحب چې کوم دی دا بنا دے پا دی قمری میاش پانی قمری میاش کم دے دا دیو کم دیر شمرا دی دا دیر شمرا دی شمسی میاش کم دے غیر که دیو دیر شو دا دو دیر شو دا اڑپا کے اکثر دا دو دیر شو لکی چتا دیو دیر شو راشی اور ریاضدان وئی لا ولالا شش محست للکتو قتلل شہوری کو تحست لا ولا شش ماست دا غدیش میاشتی پورا چکم دی او للکتو قتل شهور کوتاست دا دیو کم دیر شو غدی دا غلندی میاشتی دی خوشری نظام چی روان دے دا پا دی قمری صاحب باندې روان دے دو کلون دی یو شمسی دے پنور بنا دے یو قمری دے دا پا قمر باندې بنا دے کان فی ما قبلو بیان الصوم وتعینه بیت ہلال رمضان صوموا لیتی افطروا لرؤیته وبینهما حکمت تبدیل احوال الهلال دلتا حکمت بیانی د تبدیل د احوال د هلال احکام د شرع خود اغا قمری کال غی سره تړلی دي د دې رکو خلاصہ بیان سیاست المدنیت دی که بیان د سیاست مدنی دا د هغه حکمت عملی دریم قسم دی هغه څه دی من اخذ الملک سیاست مدنی کی بیا د شعبې دي یو اخذ الملک دی بالجهاد بل ابقاء د ملک دا په عدل سره چې انصاف کوي حکومت به دی باقی باندې شي او که ظلم دی شروع کو خلق دی تنگ کو نو بس بیا بلا بیا به در باندې تخته الټه شي بس نو د عوامو او د طالبانو هزار به در پسې شي بیان مس سیاست المدنیت من اخذ الملک فإن في سیاست المدنیت مسئلتان سیاست مدنی کے دو مسئلے دي اخذ الملک و ابقاء الملک ملک غسل قبضه کول عدم البقاء اخذ الملک بالجهاد دمول غسل جی دا با جہاد سرئی و ابقاء بالعدل ابقاء دمول با عدل سرئی و رعایت قوانین الشرع او پدی کب دا قوانین شرع و رعایتی دا نارینو دا زنانو دا طول دا حقوق و رعایت بی پدی و ترغیب الى التقوی او ترغیب دا پدی کے تقوی تا او انفاق فی سبیل اللہ تا والترغیب عن الاعتداء او ترہیب دے من ورکول یر ورکولی دا تجاوز دا حدنا ان ماضن الى یوم القیامہ قتال جاری دے ترى دا قیامت اپوئے الان نغزوم ولا یغزوننا من بو سر غزا کو دی برا سر غزا نکی دین معلوم شلا جہاد دو قسم دے یو دفاعی دے یو جاری یو چکم دینو اغا غیر دفاعی دفاعی خدا دے چتے چکم دے نو اغا حملو کی تے دفع کئے
او جارحی دا دے کہ ادوار تو پہ حملہ نہ کرے تپے کہے پہ اسلام کی دوڑ جہاد راغلی زنی خلق کوئی پہ اسلام کے جارحی جہاد نشتا دفاعی دے طول دفاعی شوی دی او جاری جہاد نشتا حجی الان یغزونا لا یغزوننا ونغزون دی بمن سر غزان کی منگ بیٹو صحابو دا طریقہ وا یو دے بفتح کنو بل فتح صحابہ افغانستان تا گورت لی اب جو انسان مرا پر سرکردہ گئے کہ پس صلاة دا چکم دے دا صلاة خوف پا کابل کے راغلے دے دو زید کابل لفظ ابو داود کے راغلے دے اس کابلانو حملہ خونو کرے کچھ دید دا فتح شو بلتبتل بلتبتل پا مخبروانو دی مثال دا سے دے یو دے علاج دا پار دے ازالی دا مرض شروع شو تو ولستنی وای گولے والا ورکے یو مرض دے دا پار دا دفع اگر دے چی مرض لا نظر آگلے مخ کے والا گولے مولے استنی والا وہی جدے پار چی مرض آنشی سنگ چی دا علاج دو قسم دے دا سی جہادم دو قسم دے یسألونک عن الاہلہ دی سوال کی استانہ دو میاشت متعلق لبقى الهلال على حال مثل الشمس داول اسپونگ میں پیو حال ندا دنور غنلا کلا وڑیگی کلا لویگی قلتو ہی مقیت للناس دا میقات دا پار خلقو دا حج دا پار دو میقات دی یو میقات زمانی یو میقات مکانی زمانی میقات شوال ذیلحج او چکم دین ذیقات او ذیلحج دا لس میاشتی لس رضی او دو میاشتی دیتا میقات زمانی ہوئی میقات مکانی چکر دا حرم محترم ترادی چاپیر لاری دی علتا کی نخی لگی دلی کی دین اوان دی بیا حرم دے دیتا بحرام مرتلمن دی چتا غدیری دی چرت لگی دی اگا مواقیت تی چا دا پارا لملم دے چا دا پارا عرق دے چا دا پارا جحفہ دا چا دا پارا سدی چا دا پارا سدی ایتوئی میقات مکانی تو ایدا مواقیت دی دا پارا دا خلقو والحج او دا پارا دا حج نو پدی صاحب خلق بالا پوئیگی چا عام خلق پہ پوشی چا میاس ورکوٹی کیگی او بیا غٹیگی او نریخ کارشی او بیا پڑی او بیا نریخ کارشی میاش پورا شوان ولیس البرو او دی کو طریقہ وا دی بچ کلا حج لتل جامع بے دبل چانا واغستی قریشوں نے جامع واغستی دا گناہ پجاموں کے طواف نہیں کو کہ چاہتا با نمیلاوی دی نو بڑے ہی نا طواف بے کو دادو ربی حیائیوا او بیا بے الیوم یبدو کلو الیوم لا احلو وسرائی شیرون بے مرتعو بے او بیا پا دی دروازہ بران نو تلنا دا گناہگار دروازہ پا دی نران نوزو شان بے سورے پا دیوال کے اوکا پاغی برات اللہ دائی متعلق فرمائی لیس البر بان تاتوا البیوت من ظہورها ندنی کی چراتک و کوٹوتا دا شاگانونا بان تنقبو نقبن دی کی سوریو کے ولیکن البر من اتقا دی کی ما دے توجیدی لیکن البار من اتقا لیکن ذا البر من اتقا لیکن البر بر من اتقا دا در توجید التوجید واتوا البیوت من ابوابها راتکوئے کوٹو تا دخپل دروازونا پخپل دروازو ترازے واتقوا اللہ اللہ نے اجری گئے لعلکم